محمد او پډن سیمه کې د ګاډو د تیز رفتار لوجه د سکول لس ماشومان د ترافیکی حادثو ښکار شوي. د سکول ماشومان چې د نږدې کورونو راځي وای چې هغوی د سړک د پل د لاندې راځي او د سړک له پاسه پر اتک یریږي. دا سار کی سکول طرف وروته ما گاڑی والا پا می ماته شو دادی. د سکول وستازان وای چې په دې سکول کې د سلو زیات ماشومان سبق وای. جی دی له جمپونه په کار دی خو مونږ کې دوه دغه نه شری چې مونږ په خپل تر جمپونه ساس وکن. دا انتظامی له په کار دی چې کم اس کم دوه درې جمپل ته ساس کی چې د ماشومان کم اس کم ماپوس کوشي د گاڑی لکه سلو شي باجه وړ او ډیر غټ ټریفک دی په دې روډ. او هم دغه ستونزه مې د پولیټیکل انتظامي چارواکو سره شریکه کړه نو په سمدستي توګه خاصدار غړیو ته امر وکړ چې د ډنډ د سیمې په سړک بریکر یا موړه جوړه کړئ چې په دغه ګام د سیمې وګړي هم خوشحالي څرګنده کړه. سو پولیټیکل انتظام یا راله او دې کې یو چې یو بریکر جوړ کړو هغه بریکر په وجه چې کوم دی اوس ګاډي په سلو باندې ځي د دې خلکو مسلې چې کوم دی تقریبا زیاده حده پورې په دې وجه باندې بحال شي.